السلام علیکم. امید لرم چې ښه به یې، جوړ به یې، الله یو ښاد او آباد ساته. ښه، تاسو ښه دوه ویډیوګانې ما اپلوډ کړې وې دې نه مخکې، او یو د اف ایس سی سټوډنټس دپاره وه، بل د بیچلر سټوډنټس دپاره وه. نو دا دی کې اوس زمونږ یو څو ملګري وو، هغو موږ ته لکه دا کړی میسج کړی و، کال یې هم کړی و چې یاره د پی ایس ډبلیو باره کې هم موږ ته یو ویډیو جوړه کړه. نو ما یې بالکل صحیح ده، ستاسو دپاره بس موږ لږ ټایم وښکو، ما یې زه به تاسو لږ ګایډ کړمه څومره چې ما ته انفارمیشن دي. نور لکه تاسو سرچ هم کولی شئ، آنلاین ویب سایټ دي، ډیفرنٹ ویب سایټ دي، هلته هم سرچ کولی شئ. نو ښه، کم کسان چې دلې مطلب لکه بیچلر له راغلي وو او مطلب هغو خپله سټډي کمپلیټ کړه یا لګیا دي کمپلیټ کوي، نو د هغو دپاره دا دی چې یاره یو فایده خو د ټول نه غټه فایده د هغو دا ده چې کله تا هم 1 year خپل کورس کمپلیټ کو، که هغه تا په انجینیرینګ کې ایډمیشن اخیستی دی هغه تا کمپلیټ کو، یا تا په میډیکل فیلډ کې ایډمیشن اخیستی دی او هغې نه ته مطلب ګریجویټ شوې، یو خو به ستا سره د یو کې مطلب کوم ټاپ ډیګري دا به ستا سره راشي، صحیح ده. بل ستا چې د دې نه ګریجویټ شي په پاکستان کې، یو اے ای، سعودي عربیه، دا چې کوم ډیفرنٹ ملکونه دي دې کې لکه د یو کې د ډیګري ډېر غټ مانګ دی. نو د جاب خو تاسو بیا فکر مه کوئ، ځکه چې هلته کې بیا ډېر مطلب سهولیات میلاویږي، او مطلب یو خو ستا سره ډیګري راشي، یو ستا مطلب انګلیش ستا دومره سټرانګ شي که نه چې مطلب که ته پاکستان کې جاب کوې، فلای کوې، یا یو اے ای کې، یا مطلب نور ایشیا کې کم چې کم ملکونه دي هلته کې، نو تا ته ایزیلی جاب میلاویږي او ښه جاب تاسو ته میلاویدی. ښه، د هغې نه بعد که ته یو کې کې هم مطلب لکه جاب کول غواړې، ډېر ایزیلی تا ته میلاویږي. د دې ډیفرنٹ ویب سایټ دي، هغې باندې به هم زه تاسو ته ویډیو جوړه کړمه، خو حالن ساعت به زه تاسو ته صرف دې باندې ډسکشن وکړم چې کله چې تاسو مطلب ګریجویټ شوئ، صحیح ده، د یو کې د یونیورسټۍ نه، د ماسټر نه تاسو ګریجویټ شوئ، نو هغه به تاسو ته د هغې نه بعد یو دغه میلاویږي، پی ایس ډبلیو ورته وایي، صحیح شو. پی ایس ډبلیو دا یو قسمه ویزه ده، د ګریجویشن نه بعد به تاسو ته دا میلاو شي، دا د 2.5 کالو ویزه. کله چې تاسو ته دا میلاو شي، په دې کې به تاسو مطلب لکه سرچینګ کوئ، ډیفرنٹ ځای کې به سی ویز جمع کوئ، آنلاین به اپلایګانې کوئ د جاب دپاره. نو په دې 2.5 کالو کې به دننه تاسو ته خپل جاب به هم فایند کوئ، خپل سبجیکټ ریلیټډ او مطلب کم کې تاسو کمفرټ یې که نه، نو جاب به هم تاسو ته ایزي میلاو شي. او د دې د جاب چېرته میلاو شو نو لکه بیا مزې دي او ایزیلی میلاویږي چې کم فیلډ کې لکه ستاسو انټرسټ وي، او لکه تاسو څه نه فارغ شوي یئ که نه کم فیلډ نه، نو ایزیلی میلاویږي. نو هغه 2.5 کالو کې به تاسو ته مطلب ویزه تاسو ته درکړي. د ګریجویشن نه بعد تاسو ډیفرنٹ ځایونو کې اپلایګانې وکړئ، تاسو ته به جاب میلاو شي. بیا هغو تاسو مطلب ستاسو 2.5 کاله ویزه وي، هغه ویزه ستاسو لکه ایکسپایر شي یا ټایم ختم شي، نو کم کمپنی سره چې تاسو کار کوئ، مطلب که هر قسم کمپنی ده، یا تاسو میډیکل فیلډ کې کار کوئ، یا تاسو انجینیرینګ سایټ کې کار کوئ، نو هغو ستاسو یو خوښ شوی او ستاسو مطلب لکه ستاسو نه هغو سټیسفای شو، تاسو له به هغو مطلب لږ سپانسرشپ به تاسو له درکړي. نو سپانسرشپ چې تاسو ته درکړي، بس ستاسو مطلب لکه چې کوم ګول دی، ستاسو کوم ټارګیټ سي، دلې چې کوم سټوډنټ راځي د هغو چې کوم ټارګیټ سي، مطلب پوه شه چې لکه هغه ستاسو اچیو شو، دلې مطلب تا ته دغه میلاو شي که نه، نو یو خو ستا جاب هم لیګل هم ستا جاب هم میلاویږي، ته مطلب ښه پی تا ته میلاویږي، او ستا پیډ ریلیټډ جاب ته میلاویږي، نو ډېره بهتره خبره ده ستاسو دپاره. نو یو پکې دا خوش خبري ده، مطلب لکه ستا سټډي نه بعد تا ته 2.5 کالو پی ایس ډبلیو میلاو شي، پی ایس ډبلیو کې ته خپل کار کوې، بیا تا ته کمپنی سپانسرشپ درکړي، نو لکه بس تا دا دی کې مطلب مقیمې شوې بیا. نو دې باره کې هم یو ملګري ویلي و چې یاره داسې ویډیو ساز که، نو ستاسو دپاره دا ویډیو جوړه کړه. نو امید دی چې تاسو به ترې هیلپ واخلئ. او بیا هم خبرې خو ډېرې، که ستاسو په مایند کې څه کوېسچن وي، نو بیا تاسو کمنټس کې خپل کوېسچن کولی شئ، زه به د هغې as soon as possible تاسو ته د هغې ریپلای درکوم. صحیح شو.
ډیره مننه. السلام علیکم.